خوله مې خاورو ډکوي په بهانا، خوله مې خاورو ډکوي په بهانا، وایي نه به تنها وای ترانه. خپل یار مې څوک نه پرېږدي چې غریب یم، باد وتلیده شه په خپل کور کښې، چې ټیخای که د زون سره باد وتلیده شه، چې قدم وخولم په پردی چڼې غنم چې ګډ شو، بیا مې بیا نه پرېږدي، بیا خو مې زوی جهنم دی. داسې وخت دی چې الله د دې مشر په حال رحم وکړو. غریب سړی په هر ځای شي کور ړنګ دی، خو الله پاک څنګه د غریب ډېر قدر دی. خوله مې خاورې ډکوي په بهانا، خوله مې خاورو ډکوي په بهانا، وایي نه به تنها وای ترانه. وایي چې که چېرې داس په ځنګل یا په لیګ او په میرا کښې یا مثال د غم سندره دې وویله که نه، بیا مغزای موتایي، بیا دې نه پرېږدي. چې زمونږ سره شریکه دې پارټي کړه، چې زمونږ سره شریکه دې پارټي کړه، په دا کړي سفر به تشې پستنه، په دا کړي سفر به تشې پستنه. ویایي چې دا کیم یوسف کتوب دی چې چلولی دی که نه، وزون ته ګوشی ګرځې، دا و ته خامخا د میش په بلمستوب باندې تو جمعې لړلی شي، چې میش څومره بلموزون وي، داسې ته زونه سره بلموزوې کنې، بیا د زوی نشته دی، بیا د مړ کو چې جاسوس یې، بیا دا شی بیا د شتګرد یې، بیا دا بیا زه نور مخکې نسه نور خپل وي شروع سه غایې که نه پوهېږئ، نور خپل مطلب خپل ځنه وخولی. جاهلان و حق ویل ته نه حق وایي، جاهلان و حق ویل ته نه حق وایي، وایي تکړې ټولې چارې ناروا، وایي تکړې ټولې چارې ناروا. زه چې دین کوم په دین پورې دین سراس کرواټر ته جوړ دی. دین مشته رسول صلی الله علیه و آله وسلم د نام نه نظار شو، ورونو ملګرو که مانه څه غلطي وشي په نام کښې، مثال نور څه غلطي نه، لکه مانه بې ادبه واخیسته شي که نه، د د نام سره ادب په شمر دی، چې څوک په ادب سره د نام اخلي هغه ډېر محفوظ او کامیاب دی هر چې څوک دی. او هغې دا ویلي دي چې آخره زمنا شو دین سرس کرواټې شي، دین ورته شي سرس کرواټې وشي، نور هغه دوران دی. زه یې وینم چې څومره زه خیال او فکر کوم، الله دا زمونږ او د تاسو ته په دین باندې سکونت را نصیب کړي. وایي تکړې ټولې چارې ناروا، زه خو خدایه خپل عمر ته حیران یم، زه خو خدایه خپل عمر ته حیران یم، نه پوهېږم په ثواب او په ګناه، نه پوهېږم په ثواب او په ګناه. زه عاشق یم ښه او بد نه خبر نه یم، زه عاشق یم ښه او بد نه خبر نه یم، ناروا یې راته ښکاري اوس روا. ځکه چې زه پسې خاطو کړل، چې زه په ډاله ګاډ کړل د زون سره بلموزونه، خو زه د دې غوندې شول که نه، په موږ څه فرق پوتې شه که نه. دا چې نن چې دا ویایي چې زه جنت ته لوړل چې دا مې مړ کړ، یا دغه مړ کړ په چې کومه ده، لکه اوس میر افغانستان ورېنه چې کومه ده د میر مشرونو دا څه حالات لګیا دي. دا د مو اول زه افغانای یم، زه افغان یم، زه د مو ورېنه دي، دا د مو ورېنه دي، دا د مور د نسه ورېنه دي. په دا باندې خو زه په دا باندې هېڅ نه شو ویلی. الله دا میش په حال رحم وکړو. دا د مو ورېنه دي، دا د مو وینه ده، ټول مسلمون یو وجود دی. و میش ته څه ویایي یا رب، ناروا یې راته ښکاري اوس روا. دې ظالم مخلوق څه سحر په ما تېر کړو، دې ظالم مخلوق څه سحر په ما تېر کړو، دم ساعت یې کړم د لارې نه خطا، دم ساعت یې کړم د لارې نه خطا، چې بدتر یم که بهتر یم خبر نه یم، چې بدتر یم که بهتر یم خبر نه یم. نه پوهېږم د ژوندون په څه معنا، نه پوهېږم د ژوندون په څه معنا. میش که پوهېدلی یو میش داس کړلی، مسلمون په کیم کتوب راودی، مسلمون د پورا مرګ په کیم کتوب راودی، په کیم آیات شرغلی دي، په کیم حدیث شرغلی دي. و دا میش په څه لګیا یې، دا میش په څه برید کړی دی. الله دا حال د میش په حال رحم وکړو، الله دا د میش په حال قدرتي ورحمیږي، خپل شاهي خزانې نه د الله په میش باندې رحم وکړو.
چې بدتر یم که بهتر یم خبر نه یم، نه پوهېږم د ژوندون په یوه معنا. عقل هوش مې دیوانه شول نه پوهېږم، عقل هوش مې دیوانه شول نه پوهېږم. دا د نور علم درو ګڼم رښتیا. زه پسې ووښتل چا کفر کې زه ویایم چې دا صحیح دي. ویل چې محول ټول داس جوړ شوی دی، دین نه یور جوړ دی، ټوله دنیا په بل طرف ته زه په دې طرف راونیم. د دې نور علم درو ګڼم رښتیا، د وینو غوندې بهیر یې راپسې وي، د وینو غوندې بهیر یې راپسې دی. و خپل ځان ته مې څوک نه پرېږدي تنها. یای چې ته دولې چې راونی ته د په سر راونی، ته په ریخ په ناراوی، ته په غلطه میس پسې ښایي، په خپل عقل شی خاتو کړي. اوس نور خپل شیرون یې چې ما د الله د میسو په حال رحم وکړو که چاته دا مو ژړو فرید ورسیږي، خو د الله نه وویرېږئ لږ کې چې ما په خپله شي مینه محبت سره لږ کې سترګې چګې کې پښتانه. ما ته هیڅ اجازت نشته خدای د لوري، ما ته هیڅ اجازت نشته خدای د لوري، چې ځان ورته ښکارا کړم یوه شیبه، چې ځان ورته ښکارا کړم یوه شیبه، چې د خدای او د رسول بې ډلې نه یم. یا رب ته په حال رحم وکړې چې د خدای او د رسول بې ډلې نه یم. ابراهیم یم نور خپل ژوند، ابراهیم یم نور په خپل ژوندون راځه، ابراهیم یم نور په خپل ژوندون راځه. خدای ته منه خفا او ناراض ماشه، خدای ته منه خفا او ناراض ماشه. برابر مې کړې ته تقیا تقوا، برابر مې کړې ته تقیا تقوا. آمین ثم آمین.